ښاغلي باوري صاحب ته بلنه ورکوم چې راشي یو خپل شعر موږ ته واوري. باوري صاحب په ډاګ یې وایو لر او بر نشته یو افغان یو پر دښمن باندې غږونه کوو. په ډاګ یې وایو لر او بر نشته یو افغان یو پر دښمن باندې غږونه کوو. په پښتو او پښتونوا باندې ویاړېږو د خوښۍ نه نن جشنونه کوو. د ورورۍ لاسونه به ورکړي یو تر بله سبا له کندهاره تر اټکه اتڼونه کوو. دا چې کورونه به ورانېږي هرې خواته ښه یې وینو دښمن پروت د پردې شاته چې شهرت او غلامان رازنې جوړ کړي که یو نه شو په خدای چې بیا به ارمانونه کوو. خدای راکړي هرې خواته لوړ لوړ غرونه له ژمنیانو ډک پکې پرېمانه سنګرونه تور پټکي په سر د شهادت جامې په لاس کې تور پټکي په سر د شهادت جامې په لاس کې په الله اکبر لري ایمان ورسره نشته کفنونه هم جذبه شته هم ځواني شته هم دښمن شته هم جذبه شته هم ځواني شته هم دښمن شته. باوري وایي راځئ ورسره یو شو بیا به کله جهادونه کوو. مننه.